دينيكاس ميديا غرانو لدونكو آفر دونكو سلامونا هلا ده چرک روغا و خوشال بایاست ایو زل بیاهو ده مینو درد نوال لاتمی برخی سرا حاضر شو تم ده چی ده برخه به هم ارا سرا تر پای واوری شپتی رشوا په سبای ساحل ابی آخر تلال دولس بجیوی چی سیال دوی کر راغلا زهرا ورسر روغ بربر وکل اورست لحاغی و پختل ساحل سنگ دی هست نخ کاری حاغ چیره تا دی زهرا ورطوی لقان دو رورمی خده و حاغ وز خار تا تللی تولی خفخ کاری نا خفنه مخو زلمی نا قرار دی راشه کینا ادم وکل چی شین چای در توراولم نه زهرا مننه مخکې مې در ته شیشه کویلې وه ما وبخه زهرا وخندل وخورې څه چې تیر شول هغه هیر شول مننه زهرا زه اوس ځم ښوونځي ته د خدای پامان او هو دومره ورختا هو که نه وخت ځم چې لومړی د رسې ساعت ته رانه تیرې نه شي اخا سمه ده په مخه دې ښه شه وریندار جانې څه څه وریندار دې وویل هو که نه ولې نه کیږي هغې ته حیا راغله خوږه مسکه یې وکړه او بای بای یې ورته وکړل زهرا د یوې شیبې لپاره په سوچونو کې شوه د خپل قند ورور سره یې د هیلې ګډ ژوند انځورولو زهرا فکر وکړ چې یو ورځ به مې وریندار جوړیږي خو بیچاره له راتلونکي دردونو ناخبره وه سیال چې کله ښوونځي ته ورسېده د هغې شوخو ملګرو ورسره مخ شول یوې شوکیوه نومېده او بله یې هم فریده شوکوي ورته وویل دا درېیمه ورځ ده چې ته غیر حاضري کوې سیال ورته وویل زما له حاله تاسې څه خبر وای فریدې وویل اولې څه شی وه بس هیڅ شوکیبې ورته وویل ما ته معلوم دی د سیال په تندینه نه خوښۍ ګونځې ښکاره شولې وی ویل څه درته معلوم دی شوکیبا خندونې شوه همدا چې ساحل سره به وې که نه هو ته بالکل رښتیا وایې خو روغه نه نه جوړه شوکیبا لومړی په خوله لاس کې خوده بیا یې وویل وبخه خورې زه خبره نه وم فریدې وویل ناروغه وي څه شی وویل خورې سیال ورته ټوله کیسه وکړه هغوی دواړو ورڅخه بخښنه وغوښتله او بیا ورغاړې وتل وروسته له هغې خپلو صنفونو ته لاړل مازیګر چې ښوونځی رخصت شو کله چې باغ مخې ته ورسېده هغه ځای ته یې پام شو په کوم ځای کې چې ساحل به ده ته انتظار کاوه څه اونۍ تیرې شوې خو د دوی لیدنه ونه شوه میاشت ووته مازیګرو ساحل له زهرا نه وپوښتل خورې څوک خو به نه ورغلي بیا دې وپوښتل و خورې سیال درته یادوم او قندلله وبخه له ما خو له یاده وتې و یو ځل راغلي و خو زیاتې خبرې ونه کړې صرف په تیرو کلونو یې پښیمانه وه بخنې راڅخه وغوښتله او بیا ما هم ورسره لږه شوخي وکړه او هغه لاړه ښوونځي ته بس همدومره شوخي څنګه شوخي همدا چې زما ورینداره به جوړیږي ساحل نری مسکا له بېوسه سیرې تیره کړه او ویې ویل ها سمه ده خوږې زم باغ مخې ته ورځم بیا راځم ورځه وروره زه هم کالی پرې مینځمه هغه لاړ خو هلته خاموشه خاموشي وه ساحل بار بار د ښوونځي لارې ته کتل د دې په تمه و چې اوس به راښکاره شي اوس به مې هیله راشي په ساحل سر وګرځېد د ولې تر غاړې کېناست
سری وزل بو لگی وی و مختوا چولی سیال لراخل خو یو بلی و نلی دل دا مخام تیاری خوری شوی ساحل سر زلی دلی کور تلار شوراخل ستونستاخ و کرت کی پریوتاو خو به هم نورتلا ستا په جدایی کې نه راځي خوبونه زه شوم لیونۍ کوم ولې سوچونه ستا لیونو سترګو کړې څه جادو پر ما راشه خدای لپاره ډېر شو فریادونه زه شوم لیونۍ کوم ولې سوچونه زه شوم لیونۍ کوم ولې سوچونه د ساحل سترګې پټې شوې زړه ته ډېرې ګیلې راغلې رنگ رنگ د شپیلی و زمزمی نه د په غوږونو کې لګېدل طوفان هم راغی د توتانو ونو څخه هم یو ډول په شغ شغ غږ پورته کېده ساحل شوار خطا د باندې وتلو ګورې چې ښکلې ورڼا میلمانه هم په قطار قطار ولاړ و سیال په لاس کې نیولی جه ګیلاس و می لمنو ته شربت بی ور کولو ساحل هم تګی لاړ د قطاره په سر کې ودرېدلو کله چې نوبت د ساحل راغی په هغه شو شربت خلاص وچې شونډې یې نیولې ساحل لاړې تیرې کړې لستونې په دې ساعت د سترګو په جنګونو کې د ولې په بڼه سر یې ښکته پورته کړ هغې هم د څه نه په بڼه اثر وخوراوه او لاړ د ساحل سر ځلېدلی له سترګو یې بې واره اوښکې توی شو بېسا په اوږدو پښو کې ناسته و دیوال ته یې تکیه وکړه سیال راغله سترګې وځلېدلې چې ساحل ته یې وکتلې په نکریزو یې سره لاسونه هغه ته وښودلې بیا یې څنګ ته وکتلې ډولۍ له شیشې جوړ ګلاس له څنګ یې کړو چت شربت د لیمو جوړ پکې ساحل چې وکتلې ورو ورو شوله نږدې د ساحل د زړګي هیله لاس یې د هغه ځینې ته وغځاوه مخ د هغه کړو ځان ته راتاو او ورو یې ورته وویل ای ګلابه تا ته مې په خپل لاس جوړ کړی ښه ول ته ولې خفه یې ساحل چې د هغه دا کړنه ولیده ژر یې رواني اوښکې پاکې کړې د شربت ګیلاس یې په دواړو لاسونو ونیو و یې ویل ای زما هیلې زه خوب خوب نه وینم هغې وویل نه ګلابه دا خوب نه دی ستا مینه ده ستا دیدن دی په خوله دې لاس کېده او صرف زما سترګو ته ګوره الله دې ټول عمر خوشحاله ساته غم نه دې لرې ذوالجلاله ساته نو ساحله امه کوه ارمان دسه شي یو دې ارمان وه د ارمان وساته د ساحل پر پیدل شونډو د خوښۍ موسکا تېره شوه له هغه ګیلاس یې یو ګوټ وکړ ناڅاپه پونه دنګه د سیال خوند بختور راشي په قهر سره خپله راتلونکې میرمن له ویښتو ونیسي او ور راکشي کړې ساحل چیغه کړي نه پرېږده زما هیله پرېږده هغه پرېږده زهرا وویریږي له خوبه بیدار شي ژر ساحل څنګ ته ورشي وی خوځوي ای قند لالا اپاسه څه شوي څوک پرېږده اپاسه وروره په ساحل د بیلتون خوله ماته شوي سترګې وغړوي هیله هیله یې وویل زهرا وویل قند لالا څه شوي څه نه خو هیله مې هغه خو ښه ده که نه ولاله هیله له کومه شوه ته خوب لیدلی د سهار اذانونه هم شوي هله وروره جمعې ته ځان ورورسوه او د خیر دعاوې هم وکړه زهره ژر له منګۍ اوبه راوړلې او ورور ته یې وویل هله ورور مې واخله اوبه وسخه ساحل یو ګوټ وسخلې بیا یې د اوبو لوښې څنګ ته کېښوده او خپله جومات ته لاړ لمونځ یې وکړ جوړه لاسونه یې دعاو ته لپ کړل ای الله ته مې هیله ما نه مه بیلوه ای الله ای د زړونو مالکه ما ته زما هیله راکړه ای د دواړو جهانونو مالکه
زه د سیال پرته ژوند نشم کولی، ته مې اسره شي. ای الله، ساحل له جمعته خوشینه کوره ته لاړې، تر څو ساعتونو ویده پاتې کې پاتې شو. زهرا هم په خپل حال پرېښود، د ساحل په زو ریدلو لپې لپې خپلې اوښکې توی کړې. هلته سیال هم له درده خپلې پوښتۍ نیولې وې، له ښوونځیه پاتې شوې وه، او د ساحل په بیلتون کې د کوټې او کونج کې ناسته وه. راډیو روښانه کړه، په هغه کې هغه سندره وه: راشه مسافره، آخري سلګۍ مې پاتې دی مرم، د زړګي سره آخري سلګۍ مې پاتې دی. راډیو بند کړه او په چوغو چوغو یې وژړل. مور یې راغله، ویې ویل: څه شوي لورې، ولې ژاړې؟ سیال هیڅ ونه ویل. په ورو ورو یې خپل ژړا ته دوام ورکړ. مور یې پرې پوه شوه، خو بیا هم سترګې پرې پټې ونیولې، تر څو د پښتو ناوړه دودونو ته خپله سینه لکه د سپر ونیسي. خو د دغې پښتو له کبله د دوو معصومو زړونه لکه د شمې ویلې ویلې شول. کله چې مور یې باغ ته لاړه شي، ساحل خوبه پاسي او په خواشینۍ سره د دوی کوسې ته ورشي. د پښتو هر ډول دودونو په هیرولو سره د هغوی حویلۍ ته ننوځي. د سیال ورته پام شي، سترګې یې وځلیږي، دواړه لاسونه په سینه د شکر په بڼه کېږدي او داسې وایي: آ خدایا، شکر ګلاب مې راغی. پر منډه یې کړه، ورغاړې وته. د یوې شېبې لپاره دواړو خپلو کې سره ورکو، ځکه چې دغه شېبه له نورو شېبو جلا وه. دا د مینې پتنګان یو بل ته داسې غاړې غټې وړکلې وي چې ماته هغه سندره را یاده شوه. داسې غاړه غټې خیو، نن به یو سبا به نه یو، موږ په پوره اسپوره نه یو، خو په مینه چې ماړه یو. داسې غاړه غټې خیو، نن به یو سبا به نه یو. د حویلۍ ور وشړنګېده، د دوی د مینې تار پرې شو. سیال ترې لرې شوله، وی ویل: هله ګلابه، مور مې راغله. مور یې حویلۍ ته داخله شوله. ساحل دننه کوټې ته ننوته، دا شدارې پردې تر شا پټ ودرېد. سیال له ویرې برنډې ته ووتله، مور یې غږ کړل: لوری، شفتله می راوړې، راځه چې پاکوي. سیال ورغله، د مور تر څنګ ته کېناستله، په پراخه هر کره کې شفتله واچوله. مور او لور د شفتلې په پاکولو بوخت شو. ساحل په چپ لاس د پردې څنډه له ورای ورو ورو لرې کړه. هغوی دواړو سره خبرې کولې. بیرته چې پرده یې خوشې کړه، درب شو. له کوډبنده زوړند شوي پلاستیک وغورځېد. سیال ورو غوندې د اتاق په لور وکتل. مور یې وویل: لورې، د څه شي دربو؟ سیال په لړزېدلي غږ ځواب ورکړ: نه پوهېږمه. خیر، څه به لوېدلی وي؟ ته شفتله کې اوبه واچوه، زه ورځم چې دنه غري وره تازه کړم. سمه ده مور جانې. ساحل ورو ورو پلاستیک پورته کولو کې شو چې زړه ته د لټون سودا ولوېده. په پلټلو یې شروع کړه، یو وړوکی غوندې څلور قنجه شیشه یې تر سترګو کې تېره شوه. ګرانو اورېدونکو، ادا وه د مینه او درد ناول اتمه برخه. تر بیا ورتلونکې برخې تاسې په پاک او مهربان عرب سپارم.